السلام علیکم په خیر اغلی هر کله را شیخ په ټولو مینوالو خپل ټولو دوستانو ته زړه کوم درته تلم ما ډیر ډیر هر کله ما ته شیخ احمد شیر او تاسو ګورې پروگرام د کوربه خوندونه او کله خبره چې د کوربه د خوندونو کېږي نو اوبویسلی به تاسو ته لګونه خیال چې دینو هغه په کار دی چې کوربه ریسټورنت دی نو هغه دې څنګه او کوربه ریسټورنت دی نو هغه دې کم دی کې سر ډیر داسې کتونکي دي چې هغه ته به تر څه پورې پته نه وي نو هغوی ته مونږ وایي چې کوربه ریسټورنت مین جی ټی روډ نیر پولیس لائن سره نږدې چې دی نو کوربه ریسټورنت دی او که تر څه پورې تاسو دلته راغلي نه یې نو مونږ تاسو ته وایو چې تاسو راشي تاسو ته به هغسې میلمستیا میلاویږي څنګه چې یو میلمه ته یو کوربه چې دی نو هغه ورکوي او بیا ریسټورنت کې یو داسې لکه خوراک خبره شوله یا بیا د زی خبره شوله چې هغه تاسو د تاسو چې کوم هغه ښه وخت دی هغه تاسو ډېر زیات ښه طریقې سره تېرولی شئ نو زما په خیال کې هغې دپاره دا یو بهترین یو آیډیل ځای چې دی نو هغه دی نو لحاظه تاسو راتللی شئ او تاسو د دې ځای هر سیز نه خوند اخیستلی شئ که د دې ځای د خوراکونو خبره کوم که زه د دې ځای د سټاف خبره کوم که زه د دې ځای سروسز خبره کوم نو په دې کې څه شک نشته چې هغه لکه ډېر زیات ښه دي او د ستاسو هغه ګیدرینګ چې که تاسو فیملی سره کول غواړئ تاسو دوستانو سره کول غواړئ تاسو آفیس کولیګ سره کول غواړئ هغه به د ستاسو کوالټي ټایم وي او هغه به د ستاسو بهترین چې دی نو هغه وخت وي نو لہٰذا کوربه ریسټورنټ ته تاسو راتللی شئ یو ځل بیا تاسو ته ویم چې د پولیس لائن سره بالکل نږدې او دلته کې تاسو څه کولی شئ پولیس لائن سره نږدې دی نو شیرا کې مین جی ټی روډ باندې او تاسو بیا خپل وخت ساتئ دی نو هغه یقینا وخت تیروي تاسو به خچ دی نو هغه به هم لګي ماشومانو دپاره ډېر ښه ځای دی او د هغې نه علاوه د لویو دپاره ټولو دپاره لکه یو ښه ځای یو چې کوم ځای کې تاسو ښه خوراک کولی شئ ښه ټایم چې دی نو هغه تېرولی شئ هغه کوربه ریسټورنټ نو شیرا چې دی نو هغه سیکشن کې چې دی نو هغه مونږ یو دې ټایم کې فریش سیلډ چې دی نو هغه لګیا دی تیاریږي او فریش سیلډ کې ټولو نه کرنچی مزه دار چیز چې دی نو هغه سره جی بادرنګ چې دی نو هغه یې کې خودل شوی دی په دې سره سره پاره کې پیاز او نور چکم لوازمات دي هغه چې دی نو هغه کېږ دي ها به دې نه پز د دې وګوره چې دا کم هغه فاینل ټچ کې چې بالکل رائپ شوی چې دی نو هغه پروت دی هغه بیا په دې شکل کې چې دی نو هغه راشي او داسې لکه کېږي ها زمونږ استاد چې دی نو هغه وګوره دا کم یو سیلډ دی ریکشن سیلډ کې چې دی نو هغه ایپل چې دی نو هغه هم دي او بیا ورسره زما لوګا کوم شي وا دې نه پاتې نه خوند یې سیوا شو ولکه داسې ښه دی ګارنشنګ تاسو وګورئ چیری سره دی ګارنشنګ شوی دی پستا پستم پکې را دا سودې فراشي ده څنګه دا وګوره چې په دې کې خا خا پستا نه دا مټر دی مټر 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 دی او گازر دا آلو دی خا مټر گازر دی آلو دی فروټ کاکټیل دی آیسینګ شوګر دی مایونیز دی کریم دی او بیا چې نه چاري سره تاسو د دې ټاپینګ چې دینو هغه دا سمره مزیدار او سمره خج دینو هغه دی هغه چې کله تاسو کله ګوره نو تاسو بیا پته لګی چې دلکا تاسو دا جوړه وې دلته کول کچن کې تاسو وې کول کچن کې سره بار ها تاسو لکه هر څه خیال ساتي ماسک مو لګولې ګلوز مو لګولې یونیفورم ماشاءالله خو پراپر طریقې سره چې دینو دا هر څه ویل ډرس چې دینو هغه دی او دلته کې تاسو سره رايته مو تاسو پندر کې هر څه لکه آیسکریم هغه لکه تاسو سره مې ماته د دې لپاره چې مچ راکې کنه جراز لکه دا چمچي بچی نه نو هغه راکړو دا بچی نه نو هغه به زه ټرای کوم تر څو پورې ما خوراک تاسو ته درنه نه کیدو دا بچی نه لازمی چې نو هغه بخرو او په دې کې څه شک هم نشته چې ما دې زار دې او قوم دې نوم دې تاسو سره بلال احمد باقي ډیر مزیدار دي بلال احمد ډیر مزیدار دي او ډیر زیات په د دې ځای سنور فندونه دي هغه هم تاسو سره شیر کو او یقینا تاسو هم دغه نه هم پندخلې زمونږ مقصد دا دی چې په کوربه کې صرف دا نه دا چې تاسو ته
دلته کې هغه غوخه کواله خوراکونه هر څه ملایوي بلکې سالاد کې یو وسی ورایټی چې نه هغه ملایوي چیکن پاینیپل شو ریشن شو فریش سالاد شو ټول سالاد لګه کچومر سالاد لکه ورایټی اف سالاد چې نه هغه تاسو ملایوي دل شي هغه لکه تاسو ته چې نه هغه لګي سرور خبرې دې دې تاسو سره شیر کوم دغه بم فن خدا به زه انجوای کړم ٹھیک شو کنه پلیٹر چینه واغه تیار دي دازما په خیال کې باربیکیو پلیټر دي باربیکیو پلیټر کې کتا سو غوړن چې مختلف تکا به دغه سره ریغو خامدا سیخ کباب هم دي فیش هم دي او سره چینه اوریج چینه واغه کمپلیمنٹری کې چینه واغه هم دي لکه داس زونه لکه ټول لکه کیږي په دې کې بل طرف ته فیش دي واغه فرایډ فیش دي افغاني پلاو او بيدا او بل طرف ته کتا سو غوړې نو سپینر واغه چینه واغه تیار ده یو داسې کسٹمر یا داسې فیملی چې اوی مختلف قسم زونه چې نه واخ په یوه د لپاره یو ائیډیل خوراک دی نو هغه دلته تیاریږي او که تاسو وګورئ ټولو هغه طریقه خبره چې د ټولو یونیفارم د ټولو هر څه چي نو هغه په خپل ځای باندې فیصله دی او دا هر څه تیار دي د دې ځکه چې کوم رونق ته هغه تاسو لیدو بل ګیس طرف ته چي نو الته بزو دا هغه دی کې با نورې خبرې د ملګرو سره شیر کوم چې هغه چي نو هغه سره حاجی دلته کې سملګری چې دینو هغه راغلي دی او دوی وایي چې ټایګر فورس سره د دوی تعلق ته او د ټولو چې دینو نن ګیدرینګ دی او دا ګیدرینګ د صحاباله سره غوښتم ته تاسو کو او به بدن دا تاسو کو چې دوی کوربا کې دا ګیدرینګ ولې خدو یا د دې ځای خوراک چې دینو هغه څنګه دی او د دوی چې دینو هغه ایم سی نه هغه السلام علیکم السلام علیکم رول مسلم دی توصیف خان یوسف زئی توصیف خان دا ټایګر فورس ګروپ ته دا څنګه چلځي یا غلط شوی ټایګر فورس سره لګتا سو ته انټروډکشن درکم ټایګر فورس چې د پی ایم د کرونا ریلیف د یو خپل فورس جوړ کړی دی عمران خان سره خپل هغه دی د پاره چې سټیم د کرونا د افیکټي سیوا شو ملک لاک ډاون چې ټوله دنیا باندې کې انفیکټډ شو نو د ټول نخلي خبره غوډم به دار چې پاکستان واحد هغه ملک ته چې دلته کې والنتیرلی دا زموږ مرګري جوړ دلته ناشتي تاسو به کورس کراولې جی جی دا ټول والنتیرلی لګیا دي وداوت اف اني سالري خپل افورتس خپل ریسورسز استعمالي صحیح لګیا دي ډور ټو ډور ګرځي د کرونا څه مسلې دي هغه خلکو سره هغه ډیسکس کوي ایس او پیز په فالو کوي سوشل ډیسټنس دا چې څونه خبري هغه سره دا دی دغه کې لګیا دي صحیح ده خلکو ته اویرنس ورکوي صحیح خانین د تاسو ګیدرینګ دی دې وجہ زموږ ګیدرینګ دا سره اصل کې په ډیسټریکټ نوشهرا کې د ټایګر فورس تقریبا 200 ممبر صحیح ده بیا د هر علاقې د هر یو سی موندا سره کار کړي چې خپل خپل ریپرزنټټیو دی هغه خپل علاقہ ګوري صحیح نن چې زمونږ کم ګیدرینګ دی نو دا زمونږ چې کم د ډیسټریکټ نوشهرا کیپټن دی شفقت عالم صاحب او زمونږ چې کم ډیسټریکټ کوآرډینیټر دی فیصل بھائی دوی دا پروګرام دی لرنج کړو چې د هر علاقې ریپرزنټټیو بدل تر وغوښتي دي زمونږ اوس فیوچر سب پلانینګ دی مونږ به مخکې څه کوو د پی ایم طرف نه مونږ ته څه انسټرکشنز دي هغه مونږ د خپل چکن دا ریپرزنټټیو دی دې سره دا ډیسکس کوو دی بیا د خپل علاقو چې کوم ممبرز دي ای ته به دا میسج پاس کړي صحیح ده ها جی د دې خوراک څنګه کوربا ریسټورانټ کې تاسو مخکې راغلی یې کڼډو باندې ځل اباوت د کوربا باره کې مدا وې ما خوراک خود دې ډیر مزیدار دی تاسو دا کولی شئ مونږ چې دا سره اورډرز کړی دي صحیح مرګرو مختلف ځایونه ورکول خو زمونږ د ریپرزنټټیو چې څونه دي نو زیات تر مرګرو پکې هم دک وی چې را په ډیسټریکټ نوشهرا کې دغه یو تک خو خوراک وو چې کوم د دې دا تاسو آرډر کړی دا سره ما ته خوشبینه وغوښته پدې نه کړی خوشبینه وغوښته آرډر کړی دا شاید پته راته نشي نه لګي دې کې بیا د درې آیټم نور دي صحیح پیر لګدا انجو اکو دي نه مازالو نه دي نه پس بیا ان شاء الله نور آرډر صحیح لکه تاسو سوای چې خلک د کوربا ته راشي او کنه یاره بالکل زه خو دا تاسو په بیهاف باندې د ډیسټریکټ نوشهرا خلکو ته دا غوړ کوم چې را خامه خراشي ډیر ښه خوراک ته ډیر ښه انوایرنمنت ته ډیر فرندلی د دې دا سټاف ته نو خامه خایو پیر راشي ما شومان راولې دلته کو د دې سره دغه د فیملی د غمشتره لانچ کړي نو خلک ګرځي د ګیدرینګ ته پر نو خامہ خاجه چا زم خپل دی ډیر مزیدار وی خپل دی ریور ویو د مزیدار صحیح ثانک یو سو مچ خبره کول پر او د بای سنوم دی حیدر علی حیدر علی
خا سره دارت و خوراک څنګه وو ډیر زبردست خوراک زبردست خوراک وای زسی سنوم نه چې زما کار خبره دا غرهته وکا چې زه ته پوس کوم چې دې خوراک دې نه غ څنګه ثانک یو سو مچ الو یا مننه سنور ملګری چې نو اغه دل تک نه استي او غو يم خوراک خو زما په خل کې غوي به ډسټرب کول دې په کار زکه چې دا یو داسې ګیدرینګ یو داسې په دې ټایم کې دوی د خوراک نه چې نو غ خوان چې نو اغه غستل غواړي او مونږ غواړو چې دوی د خوراک نه برپور طریقې سره خوان دی وا څنګه چې د نور ملمنو سره خبرې شوې دلته کې راغلي څو نور ملمنو دي د هغوی سره م خبره به کوو تر پوس پته نه کوو چې د کم ځای نه راغلي هغوی باندې د کوربه خوراک چې دی نو هغه څنګه ولګېدو السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی څه نوم دی صاحبزاده صاحبزاده بھائی کم ځای نه راغلي زه سوابه نه راغلم تور ډوډۍ کلی نه سوابه نه خاص د دې ریسټورانت لپاره راغلي که څه کار مو ولته یار زه خو راغلم زما د ملګری دی او ډیر وخت نه دی کوربې ته راځم صحیح دا ملګری دی ما یې نن دای سره ګیدرینګ وکم کوربې ته راولم صحیح ځکه چې دا د نوې لوک چې کوم راغلی دی دا څومره زیات ډیزاین شو ډیر ښکلی راغلی کانې ډیره مزهدار ده صحیح او ډیر متاثر دی نو ځکه دلته راځو ډیر مننه خو سوابې نه خو راځي په لاره کې بلاش ریسټورانت ملاویږي هوټل یې هم دی هر څه دي نو هغې لکه خاص وجه دا ده چې د دې ځای خوراک ښه دی او لوک هم ښه دی بالکل ماحول ماحول ډیر زبردست دی او خوراک هم ښه دی صحیح خپل ښه دغه ماحول کې بنده کینې دوستان خپلو کې هر څه شیر کی صحیح صحیح بالکل تاسو طرف تم دردم بھائی سنوم دے توصیف بھائی تاسو کم زین راغلی تاسو لوکل کم زین کم زین کریمی ٹاؤن ہا کریمی ٹاؤن ہا ہا کریمی ٹاؤن چرے نو دی کریمی ٹاؤن سر تعلق تاسو باندې خوراک څنګه ولګې دو ماشاءاللہ ډیر زبردست زبردست زبس انجوائے کیجی او د بھائی سرور می سنوم دے خوراک څنګه ولګې دو فرمائش جدل تک ہاں پا بابا بان اسپیشل زما سلام وائی خا زما طرف السلام علیکم سنم دے بابا دستا سپلار ایوب خان صاحب تا هغه ته جنن سپیشل سلامونه دلته نور ملګری دی هغه طرف ته بم تا وی بیا تاسو ته پدری شي دا غی اجازه وخت لینو هغه برازي درون می سنوم دی ابرار جی ابرار تاسو د دې زی یی ها نو تاسو باندې خوراک څنګه ولګې دو مزیدارو ز شکر جستا سو پښو او د رول می سنوم دی زما جی سلمان نوم دی سلمان سلمان د کمزې سره تعلق دی کریمی ټاون کریمی ټاون سره اوسېږي ټیک دی جی کریمی ټاون مطلب زه خیره فاصله لګه د دومره لرینده خو بیا هم لکه ریسټورنت ته اکثر نن سبا وخت کې دی اکثر خلک وایي نه زو یار دا حالات ټیک نه دي حالات ټیک نه دي خو تاسو بیا هم راغلی نو خوراک مو خوښ شو بالکل الحمدللہ یو خو د دې انوایرنمنت ډېر خپل دی صحیح ریلایبل زی دی ریلایبل خوراک دی تاسو فیملی زرا واستي شي مسلمان را واستي شي سکیورټي ور سره خدا خدې دې دې سره سره چې کوم نه دی ور سره زوم جوړ کړی بالکل زودا مسلمان لگا اٹریکټ کیږي ور سره صحیح نو دا چې ور سره خوراک سره خوراک خو سره هر سره هر ځای کې کول شي صحیح خوراک سره سره چې کوم نه انجویمنت هم شي او ګیټ ټوګیدر هم شي ریفریش سره چې کوم نه لگا صحیح مننه ثانک یو سو مچ او د دې رول می سنوم دی وعلیکم السلام زیشان تاسو د کریمی ټاون ټول لوکل یو ښه ټول ها اوس په مفتو کې غوښته پروموشن ملایوي کی ټول د شمانو مخلي ټول د شمانو مخلي شمه غوړی مې استعمالي کی ها غوړی ها نو دا ما والی نه پیژنې بیا
دار ټول ډیری بیسیک جنگری او اټک ډیسټریبیوټر دی صحیح نو تر اوسه دوه زبردست زبردست ښا نو تاسو باندې خوراک څنګه ولګیدو ډیر زبردست نو خوراک خو کم خو دی انجویمنت ډیر راځي انجویمنت زیات لکه تاسو خلکو ته سوای چې اغوی دې د دې پر ذکر راشي جلد کې زیل وای دې وړو را ولونګا بیګم وړو را اوس صحیح دا کار پارکنگ هم خلوې دې غین علاوه پارک هم چینه نوښتا هر څه صحیح خوراک لوکل ځای کې مونږ ته چې کوم نه نو لکه د اسلام آباد او لاهور او کراچي غونډه یو اټموسفیر ملاو صحیح زبردست دا صحیح ده Thank you so much خبره کولو د پار ها ا دې دوی خبره په واره مې د نږدې ورشم د ازن نږدې زکر ازن زمم چې تاسو واړ یو راشي دا ښه ښه خا او دا زما دا د ازن داسې شم دغه وجه دا ښه سیستم زکه دې دا ډے ټایم کې هم دم ته ریفرشمنت کې یو دا ټایم هم دی صحیح او ګوسی سایډ دی او بالکل دا دی او اوړي کې قدرتي خبره ده وګو غاړي زګونه چې تل تک هوا او غیره دا او بالکل یخواله چې نه غي او بل دا سټاف وغیرہ ډېر څه دی دا دی ار پینمنت تاسو ته پوسټ کوي کور غون تک ماول لیکو صحیح ډیر مننه تاسو انجوای کې خپل خوراک او زموږ سره نور ملګری دي هغه سره بوم خبره کو دی هغه به تاسو نه کو دی چې هغه ولې راغلی ټانک یو تاسو د دې ځای خاص چې نو غوړې او د دې ځای کې از یو شیر ویل غواړم شیر ویل زما سدمرا خو وینان شم کول په پښتو کې صدا سره شیر د وایي ستاده خاص ګلونه ډیر دي جولې مې تنگ ده کم کم وټولوم د دې ځای خاص تاسو ګورې ماشاالله ډیر زیات خو او ډیر زیات خلګي په دې کې دا کم بوټي چې لګي دلې دي دا بوټي ائیډیا خو د چای خو بیا هغه ائیډیا چې نو پریزنت کول چې نو هغه هغه د پارم سو کسب کار دي د دې باغ یو داسې نگهبان چې هغه د دې خیال ساتي هغه وګوره په دې ټایموم لګي دی هغه ساتي السلام علیکم دی خو تاسو راشي دی په دې تاسو راشي دا سنوم نستا سو زید الله تاسو دلته کې وي نه دی بوټو موټو هر څه خیال تاسو ساتي ہاں نو ماتا بسنگ پتہ لگی چی دعوا کیا لگے ڈیر رز پس را گلے ماں او ماچ دے نتا سمخ کے لیے تلیم نے غلط ویم کرم سے صحیح ویم کرا نتا سمخ کے تکل اللہ دل تک یہی تاسو صحیح ہاں نتا سو لگے دل تک چی نہ شو او دا ٹول ار سے گملو مملو چ سمرم دی خیال تاسو ساتے دا دے بالکل ٹول دی او خوشاله اوسه خپل کار دغه څه شوق سره کوز دي زه خایس چې دینو پدی ونو بوټو باندې دي او د دې نه علاوه دغه څه هر بنده پک خپل حصہ چي صحیح ده ثانک یو سو مچ را د دې زه خایس توجی چې ما تاسو سره شیر کولو او واقعي چې د لک ډیر زیات خوند کوي کتا سو ګوري د لوبي لک سمره خوند کوي ډیر زیات د لایټینګ نه علاوه چې پدی کې کم بوټي لګي دي لیدي د اغه د وجنه د دې خایس چې دینو هغه سمره سیوا دي او سمره خلګي اغه ل پته لګي بنده چکلا اغه ګوري د ټولې ورځې رونق او بیا دغه نه علاوه د ماخام چې کوم رونق دلته لګیدل دي نو دغه کرتا درته او دا ټول هر څه چې نو هغه څوک کوي حاجی عاشق صاحب السلام علیکم
بالکل ٹھیک ٹھاک الحمدللہ سر دا دومرا ماشاءاللہ تاسو کړی ډیر زیات دا لائٹنگ او دا کم ڈیکوریشن په کوم طریقه شوه دا هر څه لکه ډیر زیات فن کوي دا ائیډیا تاسو یو ځل بیا چې بهر تللی وای غزه نه مراوډیو کا څنګه چا بالکل تاسو ما هتیر دل ویلو چې ان شاء الله دا سه بزوم ور سره ور سره دوی باندې مدا وزټو مو ګول دی زی جی زلاله ماته التماته کال کړو جی جی بالکل کیشته یو خوندونه له ماته ته له فروز کې خوندل او بالکل ان شاء الله دې لازم بیا باندې وسس سسٹم جوړو او نیو ائیډیا سره نیو ائیډیا به ان شاء الله صحیح او بیا پکې حالات دا سراغ چې مونږ څنګه راغو واپس یې کنه پکې کرونا دا غشو صحیح او بس خو الله پاک هغه په خیر سره تیر کروان دا الله دې مکم خیر لري امين ټول مسلمانانو ته ټول دنیا مسلمانان څومره اسلام شې انسانانو هغه ته الله خیر کړي امين مونږ تاسو ټول ته امين بالکل انسان خپل خیر او شر نه خبيږي بے شک بے شک اللہ تعالی او رغب ای بدی باندې صبر شکر پکار دین بے شک بے شک انسان ویدار سبیا زی او رزی پوی شي کنه عمدہ خبر اللہ پاک کارونه دي عمدہ خبر او بیا غینه پس ته وټلو دغه کولاو کو صحیح مونږه غی وی چیر تاسو بدی طریقې سره چلوي صحیح هغه تاسو هم کته چیر یو سیستم مونږه غا مطابق کړی دی صحیح سمرا پلی لین دغه مغه دغه تمګار یو شی من کړی دی خو تاسو کته چې کوم رنگ یغی یونیفارم چولې دی بالکل کیپ میں بالکل دغه یو شی ماس دا سینیٹایزر صحیح هغه غری موجود دي کنه تاسو خپل کته بالکل عمدہ سره موږ وی چې خلق راضی او دې نه خوند دي صحیح او بالکل صحیح بلدا یو ریسټورنت نه دي بالکل دا سره لکه یو پکنک پوینټ تاسو کو کتری دا بالکل موږ په ډیر مهنت او ډیر افاریو کو ډیر زیات پلانم پیدا وکړو بالکل عمدہ سره چې خلق ته مزه واخلي او الله پاک دې ټول ته خیر کی امين ان شاء الله دا وبا الله په خیر سره ختم کین او خلق چې راځي غشي نه وي بل الله به ته مزه واخلي یا ساته چې هغه ادم وای جی چې حکومت کم خبرې کړي حفاظتي چې کم اقدامات دي چې هغه یو ریسټورنت یا هوټل والا تا کول پکار دی هغه ټول هر څه دوی چې نه هغه رول فالو کوي او رول چې کله دوی یو مشر فالو کوي ډیفینیټلی بیا هغه سره کشران چې نه هغه فالو کوي او دام یاد ساتي چې دا یو ریسټورنت نه بلکې دا یو پکنیک پوینټ چې دلته کې تاسو ته زو ماشومان د پاره دی پکې پارک ته پکې دغه نه علاوه سی ویو دا دغه نه علاوه خو خوراک ته د ناشتي د پاره دا ټول سونه لکه ډیر زیات خرچ دی نو هغه دی خانور پتلو تلو کې سکه بنا کول غواړي هغه خلکو ته چې کم دلته کې راځي دا لګي او تاسو ګوې کنسټرکشن جی جی او سی بیا ان شاء الله بیا نیکست ویک هغه لک راځي نو تاسو ګوري بیا نو چینج ته مرغلی وی صحیح کسٹمر ته بس دا سه ویل غواړي چې غوي راځي نو غوي سه حفاظت اقداماتو کې صحیح موږ کاونټر باندې یار یو شی کې دي صحیح حال ته ندی ما سم خلی دا غدي ما خلی دوز دي ما خلی سنټایزر هم شته صحیح او دا زموږ روډه دي زموږ پرې تر راځي نو زموږ باندې فرض دي چې موږ دې پورا خدمت وکړو صحیح دا دې صحت او داری شي پورا خیال بالکل صحیح ده جی ټانکیو سو مچ ډیر ډیر مننه خوشاله اوسه آباد اوسه بریالي اوسه او تاسو ټول د پاره دا خبره ده چې تاسو دلته کله راځي نو تاسو باغ ټول حفاظتي سيزونه ملاويږي څنګه چې حکومت وي چې ماسک استعمالوي یا بیا تاسو چیرنو دستانه چیرنو هغه چوي سنټایزر چیرنو هغه یوز کوي لاسونه چیرنو وینځي هغه د پاره هم چیرنو هاند واشر پراته دي صابون هم پروته هر څه تاسو کول شي ان شاء الله کجون وفا او کا تاسو رابو بیا ملاقات کوي خپل ډیر زیات خیال ساتي په خپل دواګانو کې موږ یا ساتي په لوی لامس پاره پاکستان زندہ باد دلا پوان